کله چې د انسان په وجود کې پېپلې ختم شي نو موږ دا وایو چې د انسان زمندگی ختم شوه ده ځکه چې پېپلې د انسان په وجود کې اکسیجن پیدا کوي او که اکسیجن نه پیدا کیږي مړ دی ژوند ختميږي د قرنګي په دنیا کې چې کوم زمکړه د دغه لپاره هوم اکسیجن ضرورت دي او دا د اکسیجن په دنیا کې ټکم ځنګل موجود دي دغه اکسیجن دغه پیدا کوي په دنیا کې یو داسې ځنګل هم موجود دي چې دغه دنیا شلپی صدا اکسیجن پیدا کوي دغه دغه ته د سمکه په پهلي هم ویل کېږي چې دا ځنګل د کروڑه کاله په خوانې ځنګل لري دنیا د ټولو نه غټ ځنګل لري دا تقریبا 8.5 مليون مربع کیلومتر دی کوترقبل حصر مونګورو نو په پاکستان پرنګ کې بکی و ملکونه رازي د انډیا پرنګ کې پکې دوا او دوبه پرنګ کې کې یو سل و 50 ملکونه رازي دا ځنګل په ټولو ملکونو باندې مشتمل دي چې دا دوه امریکې دوه سٹیټ ویلانه شروع دي او پبولیو باندې دا ختم شو دي د ملکونو کې د په ټولو ملکونو باندې مشتمل دي پدې کې شپېته فیصد د ځنګل د په برازیل کې دي 30 فیصد د په پیرا کې دي او 30 فیصد د په کولمبیا کې دي دا بقایا ول 30 فیصد پدې نور شپږ ملکونو باندې تقسیم شوړي دا جنگل ډیر زیات خسترې ډېر خکلا پکې ده کو دي خکلا سرسره دا ډیر خو خطرناک هم دي دی. په دې کې هغه ځناور موجود دي چې دا ډیر زیات خطرناک دي د اطفال د ژوند لپاره دا ډیر زیات خطر لرې خو په دې کې خسته خسته بوټي هم شته خسته خسته زینبکی هم شته د دې جنگل بارډر دا نه هزار پینځه سو کیلومتره غټ دی کيو انسان پېدل مضل شروع کی نو پاتس وښپېتورو زو کې دې ځنګل نه نشي وټلې دا دومره غټ په دنیا دومره غټ ځنګل لې چکه له باران کېږي په دې ځنګل کې په دې ځنګل کې هر ورځ هر هفته هر مېش او هر کال باران وريږي دا دومره خطرناک ځنګل لې چکه له هم باران وشي نو د پانو ناتې کمې وبرو واني زمکې ته دا د لخت منټونه دیر واخخلی ځکه چې په دې کې یو کوم ثولېخ عربو بوټي پکې دي او په دې کې د ځناورو د مورغو او د بوټو هغه قسمونه موجوده چې هغه موږ په خپل ژوند کې په خپل ژوند کې نه دی لیدلې ته ماهرینو مطابق ثولېخ دره د بوټو قسمونه په دې کې موجوده چې د دې ودې د ځنګل ډیر خستا او کوله ولاحکاری په دې کې ډېر لسو د مرغو قسمونه موجود دي چاغه مختلف اوازونه کوي خسته خسته غاني وي او د ځنګل خکولای جوړه کوي دا لري ضرب کې د مايانو قسمونه بکی دي چې مختلف قسم مايان بکی چاغه موږ په خپل ژوند کې او په خپل ژوند کې نه دي لري دي درې ثواتیا قسمونه بکی درپټایل بکی دي او سلور ثوابیا بکی میمل دي پینډیش لکه بکی حغه وړو وړه خېډ مکوډه کیسونه بکې دي چې پدغه کې موږ سره پشمار پینده شپږ پیجنو دا نور موږ نه پیجنو او درې ملیون سپیشیز بکهره بکې دي چې هغه لا د اوسه پورې درياب شوې نه دي ډیسکاور شوې نه دي په دې ځنګل کې د خایز سره سره خطر هم ډېر زیات دی پدې کې هغهونه اور موجود دي چې هغه د انسان د ژوند لپاره ډېر خطرناک دي ان سانپ سکندونو په منټونو کې شي ختمه ولې دا د ځنګل ته کم خاص دی د خاص سراسره پدې کې غړومر خطرم پکې په دنیا ته کم غټ مار دی او کم په دنیا کې د ټولو نه خطرناک مار دی گرین اناکونډا دا هم په امازون په ځنګل کې موجود دی دا خلنګي په دنیا کې چې ټولو نه غټ مگرمچ او د ټولو نه خطرناک مگرمچ چغاتیا کال جونډري دا هم د امازون په ځنګل کې موجود دی د غرنګي نور د ناور کو هغه شیر دي کو ازمری دي او کو نور خطرناک د ناور دي دا ټول د امازون په ځنګلو کې موجود دي د تا امازون ول ویلې کیږي په پینځل ثانوي تاریخ کې د اسپینش یو فیا یو فیلګر اغه دا سوچ کو چې زو د ځنګل کراسکوما اور دي هغه سره تا ځان رسوم و شکلها غو مقام ته ورسه نو التی وقبله آباد و ته دي قبلی دي خرب په خپل میں کې جاږو دا خدي په ظاهر داسې ښکاریدلی چې کم پخوانی یونانی جنگجو دا غو پرنګ دا خدي ښکاریدلی او یو یو بلتا ایمازون وو نو دقه د ووجد دي ځنګل نو ایمازون ارین فورست شو یا ایمازون جنگل شو یا ایمازونیا دای نو شو د امازون په ځنګل کې د دنیا د ټولو نه دیوم نمبر غټ سمندر هم موجود دي چې دا د دریای نیل په سي دیوم نمبر غټ سمندر دی دا د دریای نیل نه درسه او کلوميتره وړو کیږي په دغه کې ایول لسو واړه واړه سندونه هم موجود دي په دغه کې ولس اغه شیندونه دي چې دا په 150 او 150 کلوميتره دی پلانواله دي په دغه کې یو هغه څنګه هم موجوده چاغو بو غړمرګرمی او داسې ګړمی چې کله هم دته یو زناور ورولېږي نو دې ژوندګي ختميږي تباكيږي د قواړواړې سندونه د امازون له اوبر کې زناورتي وبسکی بوټيوبکیږي او دې جنگل برقراره ساتلای کیږي او زناور پکې خپل ژوند تیري په دنیا کې څومره هم زناور دي نو ډېر species دناور داپو امازون جنگل کې موجود دي داو د من سره په دنیا کې د ټولو نغټ ځنګل چې دا ډېر خسته هم دي او ډېر خطرناک ځنګل هم دي خایې سي د بوټو د ګلونو د مرغوب له حاصلره دي او خطرې د هغه د ناور چې هغه د انسان ژوند ته خطر جوړي انسان په سکهندو نو پمنټونو کې ختمي د هر ځنګل لګ تاریخ او لګ معلومات مون تاسوله درکته